په کوم دین په کوم مذهب په کوم مسلکي په کوم دین په کوم مذهب په کوم مسلکي د بنگال منی د بابړي شهیدان نه منی زه په والله قدر سره جنا مناو منم چې مې سپېڅلی باچا خان فخري افغان نه مني دا بله کتاب دا ډالۍ وي چې خلک زه خانه خراب او بله به ووایم بله کتاب درته ډالۍ کوم ملګري مې ناست دي فرمایش وکړه کتاب ورته ډالۍ کوم چې خلکه زه به اوس جنت ته نه ځم خلکه زه به اوس جنت ته نه ځم خلکه زه ګوټ کومه کش کومه خلکه زه به اوس جنت ته ځمه خلکه زه به اوس خودکش کومه د غزل یو څو شعرونه ملګري ډېر دي ټایم به نهلمه تور کاروبارونه او څه سپین کاروبارونه تور کاروبارونه او څه سپین کاروبارونه دا یو پکې کوي په نوم د دین کاروبارونه تور کاروبارونه او څه سپین کاروبارونه دا یو پکې کوي په نوم د دین کاروبارونه نر شیا چاکر شدر نر وګټه متل دی سالار صاحب نر شیا چاکر شد نر وګټه متل دی دا څه پکې کوي په معجبین کاروبارونه او زمونږ پکې سپور هم د ستوني ښکته نشي زمونږ پکې سپور هم د ستوني ښکته نشي ستا په پېښور دي په پشین کاروبارونه او یو دین دی د چا سپین دی د چا توره برک دستار یو دین دی د چا سپین دی د چا توره برک دستار سورګیري په سریخې دی تک شین کاروبارونه او خندا ورپسې راشي وایي مونږ داسې داسې خندا ورپسې راشي وایي مونږ داسې داسې شروع یې کړل چې پس د ماسپښین کاروبارونه او په بنګو په بارودو د بادار وکیدا په بنګو په بارودو د بادار وکیدا زمونږ د غنم رنګو لونګین کاروبارونه او یو ګل قدرې په غاړه یې مراد زرغون نشي جان بادر لالا یو ګل قدرې په غاړه یې مراد زرغون نشي ستا دشتې سیراب کړي اباسین کاروبارونه تور کاروبارونه او سپین کاروبارونه دا یو پکې کوي په نوم د دین کاروبارونه ډېره مننه ډېره مننه درمان صاحب درته وموې زه به وموم زمونږ خپل کلی دی کلیوالو ملګرو ته خپل خواست دی چې مېلمنو له ځای ورکړي مشرانو له ځای ورکړي کشرانو ته هم خواست دی چې شاته ودرېږي ډېره مننه به وي نه تور شومه نه سپین شومه نه تور شومه نه سپین شومه نه دین نه د سادین شومه او نه دین شته نه اسلام شته نه دین شته نه اسلام شته په نوم اسلامالدین شومه کیسر مانیواز کیسر خاګي ته بلنه ورکوم چې راشي خپل کلام پیش کړي کیسر خاګي صاحب ډېره مننه د دومره ښکلي پروګرام په راجوړولو د صدر صاحب په اجازه سره د غزل څو شعرونه دي چې داسې لیوني راپسې شوي داسې لیوني راپسې شوي دي وینې زما سکي راپسې شوي دي چرته د تېښتې لاره نه وینم پیغلې او زلمي راپسې شوي دي چرته د تېښتې لاره نه وینم پیغلې او زلمي راپسې شوي دي او حمزوي صاحب ما چې د رښتیا وینا حرکت کړی اوس په مې تړي راپسې شوي دي ما چې د رښتیا وینا حرکت کړی اوس به مې تړي راپسې شوي دي او زه چې د موسی په لار روان یم زه چې د موسی په لار روان یم ځکه سامري راپسې شوي دي او زه کوم اصلاح نو هغه نه مني زه کوم اصلاح نو هغه نه مني خپله شور کوي راپسې شوي دي زه خو سخاکي د جنګ سړی نه یم جنګ له مې بوزي راپسې شوي دي ډېره مننه ډېره مننه
زړه به دې نه وي خو رضا به شي زه داسې یمه زړه به دې نه وي خو رضا به شي زه داسې یم او ما سره مه کښېنه زما به شي زه داسې یم او مه غنمرنګه داسې ړنګه غاړه مه راکوه ما غنمرنګه داسې ړنګه غاړه مه راکوه زما د هر ماښام سودا به شي زه داسې یم سید کرم الماس ته بلنه ورکوم چې راشي او خپل کلام پیش شي بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره مننه د ثوابۍ د خلکو د انبار د خلکو او زیات لا مبارکي ورکو په دې چې شریک اخراجات ورسره ملګری شو نو اوس په سره څه نه وي نو مبارک دي شو د ډېر او یو څو شعرونه مو هم بیا یو غزل وامه د سترګو جنګ به وکړو خو اوس لاړه شه خپل کور ته د سترګو جنګ به وکړو خو اوس لاړه شه خپل کور ته بیبي درته آواز کوي ته اورې او که نه اورې د سترګو جنګ به وکړو خو اوس لاړه شه خپل کور ته بیبي درته آواز کوي ته اورې او که نه اورې او زوړ وخت به در یادېږي او په زړه کې به خندېږي زوړ وخت به در یادېږي او په زړه کې به خندېږي چې کله مې شعرونه د بچو د خولې نه اورې ډېره مننه زوړ وخت به در یادېږي او په زړه کې به خندېږي چې کله مې شعرونه د بچو د خولې نه اورې او غزل دی زه په یو مزار بله ډیوه یمه زه په یو مزار بله ډیوه یمه زه د یو ناکامه عشق کیسه یمه زه په یو مزار بله ډیوه یمه زه د یو ناکامه عشق کیسه یمه او طارق مشال صاحب هر ځای خپل مفاد ګوري دوکه کوي هر ځای خپل مفاد ګوري دوکه کوي زه د یو بېایمانه سړي زړه یمه مننه هر ځای خپل مفاد ګوري دوکه کوي زه د یو بېایمانه سړي زړه یمه ستا خبرې واورم خو ګمان کوم ستا خبرې درمان صاحب ستا خبرې واورم خو ګمان کوم زه چېرته کې خوب وینم وده یمه او ته لکه سحر سحر رڼا رڼا ته لکه سحر سحر رڼا رڼا زه د ژمي شپه یمه تیاره یمه ته لکه سحر سحر رڼا رڼا زه د ژمي شپه یمه تیاره یمه او ته کوي د شاتو او د قند جوړه ته کوي د شاتو او د قند جوړه زه د لوړي لم خوږې اوبه یمه مننه ته کوي د شاتو او د قند جوړه زه د لوړي لم خوږې اوبه یمه او تنده به دې ماته شي ماښام به شي تنده به دې ماته شي ماښام به شي زه د سرور ډکه میخانه یمه او ستانه که بلبلو نغمې زده کړلې ستانه که بلبلو نغمې زده کړلې زه د رباب تار یمه ټپه یمه مننه ستانه که بلبلو نغمې زده کړلې زه د رباب تار یمه ټپه یمه هر طرف غمونه لکه دنګ غرونه هر طرف غمونه لکه دنګ غرونه زه لکه د سواد بونیر دره یمه مننه ډېره مننه هر طرف غمونه لکه دنګ غرونه زه لکه د سواد بونیر دره یمه او خان د خوشحالۍ غزال ماس یمه خان د خوشحالۍ غزال ماس یمه ستا سره په لاس کې یم هیره یمه نظم کده صدر سے اجازه یو نظم به ووایو ډېره مننه مشال صاحب یو نظم دی وایي زه به دې جانان شم ستا به هره ادا ستا یمه زه به دې جانان شم ستا به هره ادا ستا یمه او زه به درته هر وخت د وفا سندرې وایمه هر ځای کې د مینې زرغونو که خانجي هر ځای کې د مینې زرغونو که خانجي په وینو د ګلشن خخ اسمانو که خانجي خوشبو به دې خورېږي لږه ګزارو که خانجي د غره لمن کې د سوز ډکه ټپو که خانجي مننه هر ځای کې د مینې زرغونو که خانجي په وینو د ګلشن خخ اسمانو که خانجي خوشبو به دې خورېږي ته لږه ګزارو که خانجي د غره لمن کې د سوز ډکه ټپو که خانجي ستا سره بغبرګه د ژوند هره ټپه وایمه زه به دې جانان شم ستا به هره ادا ستا یمه مینه دلته عامه که کامن راوستل غواړي مینه دلته عامه که کامن راوستل غواړي هر سړي د غاړه اوس زړونه که ګټل غواړي اوږه هر چا ته ښکته کا
که په بړق بړق که خندل غواړې او زه به دې د مینې پیغام هر سړي ته وایم زه به دې جانان شم ستا به هره ادا ستایم او ځان کې د یوسف په شان کشش پیدا که یاره ځان کې د یوسف په شان کشش پیدا که یاره د زړه په تیخانو کې یو آتش پیدا که یاره سوچ ځان کې اعلی او پرکشش پیدا که یاره د مینې د ژوند ارمان سرکش او خودکش پیدا که یاره بیا به د جمال او جلال نور سپوږمۍ ته ښایم زه به د جانان شم ستا به هره ادا ستایم او اخرې بند دی چې لالي ځان په خلقو باندې خاص که نو بیا ځه سویب جان ته دې ډالۍ چې سات ته لالي ځان په خلقو باندې خاص که نو بیا ځه د مینې ډک زړګی په خلقو خلاص که نو بیا ځه د ژوند د دې تیارو نه مې راخلاص که نو بیا ځه ما داسې مضبوط لکه الماس که نو بیا ځه ډېره مننه لالي ځان په خلقو باندې خاص که نو بیا ځه د مینې ډک زړګی په خلقو خلاص که نو بیا ځه د ژوند د دې تیارو نه مې راخلاص که نو بیا ځه ما داسې مضبوط لکه الماس که نو بیا ځه او که بیا چېرته ژوندی شم هم به ستا سندرې وایم زه به دې جانان شم ستا به هره ادا ستایم ډېره مهرباني ډېره مننه ډېره مننه الماسه تا سره موبایل کې چې څه دي هغه واړه خلاص کړو بیا ځه ډېره مهرباني چې ستا د خولې خبره د باچا بیا خو ډېره معتبره د باچا په چا لږه زوروره د باچا او په چا ډېره زوروره د باچا دا کیسه ګورې د لاندې خلکو نه ده دا کیسه ګورې د بره د باچا آصف مشال ته بلنه ورکوم چې راشي زموږ ډېر تکړه ملګری آصف مشال چې خپل کلام پېښ مهرباني وکړئ اجازه ورکوئ چې کوم ملګري راځي چې بسم الله الرحمن الرحیم د نیمې شپې سندرې وایا خوږې درنې سندرې وایا ښه پښتنې سندرې وایا زار شم دغې سندرې وایا ستا یا قربان راته جانان را یادوینه ستا د لاسه در په در شومه جانانه در پسې په زړه پر هر شومه جانانه ته د حسن یو عجبه کرشمه په لیدو دې زه اوتر شومه جانانه او بیګا ټوله شپه مې تا پسې جړلي اوښکې سمندر شومه جانانه او په کوڅه کې دې د پل خوابونه ګورم ته چې لاړلې خبر شومه جانانه او څوک ساوي دا خوږه پښتو به وایم که د لر او که د بر شومه جانانه او ستا په عشق کې زه صف لکه مشال شوم تورو شپو لره سحر شومه جانانه غزل څو شیونه ترنم کې پردیپ او قاپیو کې به دې خپل کړم پردیپ او قاپیو کې به دې خپل کړم که شاعر شوم تا به جوړ غزل کړم که شاعر شوم تا به جوړ غزل کړم پردیپ او قاپیو کې به دې خپل کړم لکه ګیر به دې مرغه کړم په دام کې لکه ګیر به دې مرغه کړم په دام کې تورې زلفې درنه توبه ول پول کړم تورې زلفې درنه توبه ول پول کړم که شاعر شوم تا به جوړ غزل کړم که شاعر شوم تا به جوړ غزل کړم پردیپ او قاپیو کې به دې خپل کړم داسې زه هم لکه ستا شم داسې زه هم لکه ستا شم داسې زه هم
داسې داسې ځان بدل کړم داسې زه هم داسې داسې ځان بدل کړم که شاعر شوم تا به جوړ غزل غزل کړم که شاعر شوم تا به جوړ غزل غزل کړم پردیپ او قافیو کې به دې خپل کړم نیمګړتیا دې په هیڅ رنګي پوره نه شي نیمګړتیا دې په هیڅ رنګي پوره نه شي ژوند څنګه به دې بېله یاره شل کړم ژوند څنګه به دې بېله یاره شل کړم که شاعر شوم تا به جوړ غزل غزل کړم که شاعر شوم تا به جوړ غزل غزل کړم پردیپ او قافیو کې به دې خپل کړم اے مشاله لري لري رانوسا اے مشاله لري لري رانوسا چې ښایست مې راورسي راشي سیزل کړم چې ښایست مې راورسي راشي سیزل کړم که شاعر شوم تا به جوړ غزل غزل کړم که شاعر شوم تا به جوړ غزل غزل کړم پردیپ او قافیو کې به دې خپل کړم پردیپ او قافیو کې به دې خپل کړم ډېره مننه ډېره مننه نزار شاه منصوري بڼو کېږي لاليه چاودنې مې په زړه ستا د بڼو کېږي لاليه د دغه جنګ اثر مې په مزغو کېږي لاليه چاودنې مې په زړه ستا د بڼو کېږي لاليه د دغه جنګ اثر مې په مزغو کېږي لاليه څه نوې کربلا شروع کېدونکې د خبرې څه نوې کربلا شروع کېدونکې د خبرې د وس نه تجربې په پوښتنو کېږي لاليه ډېره زیاته مننه کوم د ابوذر ورور د ډېر لرې نه راغلي یو د دیر نه ډېر زیات خوشحاله مشران ناست دي اعظم بونیری ناست دی ابراهیم تاج ټول ملګري دي او عبید ملنګ هم ډېره مننه کوم د لار نه راوستم پروګرام له اعظم بونیری به ناست یا اعظم صاحب توجه غواړم څو شعر ویم هلکان ناست دي روماني بیا به یې لږ غزل په لږ ساخي هغه به ویم خو ول یو څو روماني شعرونه چې ستا د خبرو ستا د کار پته به وس ولګي ستا د خبرو ستا د کار پته به وس ولګي راځه چې کښېنو که نظر پته به وس ولګي مننه ستا د خبرو ستا د کار پته به وس ولګي راځه چې کښېنو که نظر پته به وس ولګي عبید صاحب که زه غلط ومنو خدای به په ټوپک مې وله که زه غلط ومنو خدای به په ټوپک مې وله که ته غلط وې جو یا بس یار پته به وس ولګي ډېره مننه که زه غلط ومنو خدای به په ټوپک مې وله که ته غلط وې جو بس یار پته به وس ولګي د کلي لوی واړې خبر که ورته داسې ووې د کلي لوی واړې خبر که ورته داسې ووې سړی راغلی دی خمار پته به وس ولګي او د ابراهیم تاج صاحب زه په خپل هوس حواس کې صاحب دا خبره کوم زه په خپل هوس حواس کې صاحب دا خبره کوم ما بغاوت وکړه د ښار پته به وس ولګي اخري جنګ دی او تودې ډزې عمران نظره یو څو سړي پاتې د شمار پته به وس ولګي ډېره مننه دغه یو غزل ویم عبید صاحب ناست دی اعظم صاحب توجه غواړم چې دلته ایمان دلته انسان دلته ارزه خرڅېږي دلته ایمان دلته انسان دلته ارزه خرڅېږي دلته د خلکو په سرونو کې مازغه خرڅېږي او بلال وایزه هلته یې وینم چې خلک ټول د لوږې نه مري هلته یې وینم چې خلک ټول د لوږې نه مري په کم وطن کې چې د غرونو نه اوبه خرڅېږي هلته یې وینم چې خلک ټول د لوږې نه مري
په کوم وطن کې چې د غرونو نه اوبه خرڅېږي ټوپک یې راوړه او دکان د کفنونو ډک کا ټوپک یې راوړه او دکان د کفنونو ډک کا په دې وطن کې دکاندار نور څه نه خرڅېږي د قام مشر ستا د ظلم په بازار کې چا ویل د قام مشر ستا د ظلم په بازار کې چا ویل په دکانونو کې د مور دغه غواړه خرڅېږي ډېره مننه د قام مشر ستا د ظلم په بازار کې چا ویل په دکانونو کې د مور دغه غواړه خرڅېږي چا ویل دلته کې بدلون راغلی راشه که نه چا ویل دلته کې بدلون راغلی راشه که نه په دې وطن کې به یو بل وس پښتانه خرڅېږي عمران نظره دلته ژوند دې وکړه حد دې وکړه عمران نظره دلته ژوند دې وکړه حد دې وکړه ګنې نو دلته په قبرونو کې خو مړه خرڅېږي اخر یو دوه درې شعر ویم کوشش کوم چې په ترنم کې ووایم د پېښور کې چې کومه تازه واقعه شوې ده چې د مړ ارمان بوی مې تر اوسه د ګوګل راځي پښتانه مړه دي زه اختره دلته سلا راځي پښتانه مړه دي زه اختره دلته سلا راځي اعظم صاحب نور انتظار درته کولی نشم سوالونه نور انتظار درته کولی نشم سوالونه زه خودکشي وکم که ته راله ژله راځې پښتانه مړه دې زه اختره دلته سلا راځې ستا د شپېلۍ نه مخکې څو ځلې دنیا ورانه شوه ستا د شپېلۍ نه مخکې څو ځلې دنیا ورانه شوه اسرافیله چې ته چارته ته به کله راځې پښتانه مړه دې زه اختره دلته سلا راځې خیال صاحب ته را شعر ډالۍ چې زما عادت دی چې خوشحاله یما خوب نه راځي زما عادت دی چې خوشحاله یما خوب نه راځي چې کله وژاړم سلګۍ وم خوبه لا راځي پښتانه مړه دې زه اختره دلته سلا راځي اخیری شعر پکې وایم چې په پېښور کې بیا څه چل شوی تپوس یې وکئ په پېښور کې بیا څه چل شوی تپوس یې وکئ که نه درزاري د بمونو د کابله راځې پښتانه مړه دې زه اختره دلته سلا راځې دوه شعر وایم هم د پېښور په تازه واقعه کومه پېښور کې چې په مدرسه باندې کومه دماکه شوې وه دوه درې شعره چې غمونه یې په کور لکه د غره راپرېواته غمونه یې په کور لکه د غره راپرېواته په ګډ د جنازه یې لوی واړه راپرېواته اعظم صاحب چې زوی یې ورله راوړ په تابوت کې غوښې غوښې چې زوی ورله راوړ په تابوت کې غوښې غوښې د مور په تودو اوښکو کې باڼه راپرېواته مننه چې زوی ورله راوړ په تابوت کې غوښې غوښې د مور په تودو اوښکو کې باڼه راپرېواته زما د پښتونخوا ځوانان یې ژوند ته پرېښي نه دي زما د پښتونخوا ځوانان یې ژوند ته پرېښي نه دي چې څنګه راټوکېده راپاڅېده راپرېواته ډېره مننه زما د پښتونخوا ځوانان یې ژوند ته پرېښي نه دي چې څنګه راټوکېده راپاڅېده راپرېواته د دې وطن د خاورې نه بدبو د فتنې خیږي د دې وطن د خاورې نه بدبو د فتنې خیږي بارود به یې په غرونو لګېده راپرېواته عمران نظر به چا پسې خفه دی داسې ژاړي چې زړه یې د ګوګله رالوېده راپرېواته ډېره یما آسینه خدایه چرته ما پسې کارغان ناشي درمانه کور کې چې زما د واده ذکر وشي زمونږ په چم کې یو جینۍ باندې پیریان ناشي خبرې کېږي څه دروغ دي څه رښتیا خبرې کېږي
ټول د سیلمي عاشقان دي په انبار کې د مجنون او د لیلا خبرې کیږي مننه په هر ځای کې د اشنا خبرې کیږي څه دروغ دي څه رښتیا خبرې کیږي ټول د سیلمي عاشقان دي په انبار کې د مجنون او د لیلا خبرې کیږي څه قادر مې واورې د رهباره ته غوږ کېږده چې د چا خبرې کیږي بسم الله الرحمن الرحیم د ابوذر رور ډېر زیاته مننه کوم چې دومره ښکلی پروګرام یې راجوړ کړه او موږ یې پکې بلنه راکړه او د هغه ترته د واده مبارکي ویې مشران ناست دي خبرې نه کوم غزل دی چې همت وکړه تکړه شه رابیدار شه مسلمانه د دې خاورې د امن طلبګار شه مسلمانه همت وکړه تکړه شه رابیدار شه مسلمانه د دې خاورې د امن طلبګار شه مسلمانه ته ګوره چې د امن بیرغ څنګه پورته کیږي یو ځل د باچا خان بابا په لار شه مسلمانه مننه ته ګوره چې د امن بیرغ څنګه پورته کیږي یو ځل د باچا خان بابا په لار شه مسلمانه نو دا سړی خو تاله په نړۍ کې امن ګوري د دې سړي نه چوټ په چوټه زار شه مسلمانه نو دا سړی خو تاله په نړۍ کې امن ګوري د دې سړي نه چوټ په چوټه زار شه مسلمانه د خوشي ګرځېدو نه هېڅ فایده نه ولاړېږي د خان بیګار کوه چېرته په کار شه مسلمانه او په دې دور کې بې د یاره ژوند چېرته تېرېږي په دې دور کې بې د یاره ژوند چېرته تېرېږي یا یار پیدا کړه یا ته د چا یار شه مسلمانه قادر خو په جانان او په وطن د سره تېر دی خو ته خلاف د غیر او د هغه یار شه مسلمانه بل غزل دی د ټولو مشرانو ته د ډالۍ چې زړه مې مستي غواړي مزغو کې مې سندرې ګرځي په دې سبب را سره یو دونه لښکرې ګرځي زړه مې مستی غواړي مزغو کې مې سندرې ګرځي په دې سبب را سره یو دونه لښکرې ګرځي امن پرست یم د مینې په ډېرۍ اوده یم دا مې ثبوت دی چې په خوا کې مې کونترې ګرځي امن پرست یم مننه امن پرست یم د مینې په ډېرۍ اوده یم دا مې ثبوت دی چې په خوا کې مې کونترې ګرځي د ښار واکدار لره بس دا شرم پوره دی که نه د سوال ډوډو پسې چې ځای په ځای تورسرې ګرځي سالار صاحب د ښار واکدار لره بس دا شرم پوره دی که نه د سوال ډوډو پسې چې ځای په ځای تورسرې ګرځي یو څو موریانو خپل بچي سکول ته سحر لیږلي یو څو موریانې په بچو پسې اوترې ګرځي چې په غربت مې خبر شوي د قادره یاره هغه خواږه خواږه یاران هم رانه لرې ګرځي ډېر زیات مننه تپوس وکړو د چا لور ده تا یې تپوس وکړو د چا لور ده دا چې ګډېږي د هوا لور ده دا داګانو یې مثال نشته دا داګانو یې مثال نشته خو چې غوسه شي د بلا لور ده او دغه د مور نیازبین دې په کلار کینی د مور نیازبین دې په کلار کینی دغه نیازبینه د بابا لور ده او د ګناه او د ثواب ترمنځ غیر یم د صحیح او د خراب ترمنځ غیر یم زما کور دې د حجرې جومات په منځ کې زما کور دې د حجرې جومات په منځ کې د رباب او د محراب ترمنځ غیر یم او مننه جی زما کور دې د حجرې جومات په منځ کې د رباب او د محراب ترمنځ غیر یم او کلام دې چې کل کائنات کې ګرځي څوک چې په سواد کې ګرځي کل کائنات کې ګرځي څوک چې په سواد کې ګرځي او دس په وینو کې بیا په جومات کې ګرځي او دس په وینو کړي بیا په جومات کې ګرځي پرون موړ شوی سړی په ذات او پات کې ګرځي پرون موړ شوی سړی په ذات او پات کې ګرځي او سالار صاحب ته ډارې چې ما باندې صرف کولیا او په ملاقات کې ګرځي د یوې مور پیدا په کم او زیات کې ګرځي او رقیب د یار بچم کې تجاوزات کې ګرځي زړګي ماته وښه خلک اوقات کې ګرځي او مشاله یو دیدن وو لامې خیالات کې ګرځي ډېره مننه سیف الحد اجز صاحب ته بلنه ورکوم چې راشي او خپل کلام پېښ کړي سیف الحد صاحب وایم چې نورا موسیقي د بنګلو ناورم اوس مې دا خواږه د چا بند کړي دي او اوس به چې کار وکړي او که نه مولا تعویض کې مې ویښته د چا بند کړي دي او زه لکه د زرو ښه سنبال ساتم
زه لکه د زرو ښه سنبال ساتم صندوق کې مې باڼه د چا بند کړي دي. مننه. یو دوه شعره نور دی چې د سترګو کې د یاره د اثر د مقناطیس، د سترګو کې د یاره د اثر د مقناطیس، بس ځان ته مې راکاږي لکه غر د مقناطیس. مننه. دا زړه یې رانه وړی دی، دا زړه یې رانه وړی دی، هر ښکلی ستا د خیل دی، دا زړه یې رانه وړی دی، هر ښکلی ستا د خیل دی، ستا خو دی والله چې ګل ټبر د مقناطیس. مننه. یو دوه شعره نور وایم چې پروت دی غم کې یاره ښه تسنس یمه ګنګس یمه، پروت دی غم کې یاره ښه تسنس یمه ګنګس یمه، ستا د لاسه مړه خاورې خس یمه ګنګس یمه، او زه په دیوالونو سر وهم او تر او تر یمه، زه په دیوالونو سر وهم او تر او تر یمه، تا پسې ګنګس یمه ګنګس یمه ګنګس یمه. غزل شریکومه چې آینې بدلول غواړي که سحرې بدلول غواړي، آینې بدلول غواړي که سحرې بدلول غواړي، که مونږ له د ذهنونو حافظې بدلول غواړي. مننه. ترڅو به د ړندو په ګولا سږدو زوبه، ترڅو به د ړندو په ګولا سږدو زوبه، نور مونږ له د تقلید د صحیفې بدلول غواړي. مننه. او څه چل شته چې مې مینه کې تاثیر هغسې نشته، څه چل شته چې مې مینه کې تاثیر هغسې نشته، قبلې بدلول غواړي که سجدې بدلول غواړي. او مننه. څه چل شته چې مې مینه کې څه چل شته چې مې مینه کې تاثیر هغسې نشته، قبلې بدلول غواړي که سجدې بدلول غواړي. او تاریخ دې هم منمه اتلان دې هم منمه، تاریخ دې هم منمه اتلان دې هم منمه، خو ستا دغه کتاب نو څو صفحې بدلول غواړي. مننه. او چې حال زمون بدل کړي دغه راز به کتل غواړي، چې حال زمون بدل کړي دغه راز به کتل غواړي، دعا بدلول غواړي که خیرې بدلول غواړي. او بل شعر دی پکې چې نوم پې د پښتون وي او پښتون له سره نه وي، چې نوم پې د پښتون وي او پښتون له سره نه وي، نو داسې پښتنو ته دا نامې بدلول غواړي. مننه. مقطع ده چې زما سره رهبره تنهایۍ کې نه ګڼېږي، زما سره رهبره تنهایۍ کې نه ګڼېږي، زما په اوږو ناستې فرښتې بدلول غواړي. د ابوذر صاحب په فرمایش باندې غزل شعرونه ویمه چې دوه خاله دې شنه دوه پرنجو تور دوه اوږه څلور، دوه خاله دې شنه دوه پرنجو تور دوه اوږه څلور، دوه سترګې نرګس دوه روزې د لور دوه اوږه څلور. مننه. لږ به زو راځو خوند د مینې بیا وګوره اشنا، لږ به زو راځو خوند د مینې بیا وګوره اشنا، دوه قدمه ته دوه زه ستا په لور دوه اوږه څلور. مننه. مننه. لږ به زو راځو خوند د مینې بیا وګوره اشنا، دوه قدمه ته دوه زه ستا په لور دوه اوږه څلور. او شورانه چاپېر ویې خوړمه زه وژنې مې پې ته، شورانه چاپېر ویې خوړمه زه وژنې مې پې ته، دوه شونډې لړم دوه کمسې منګور دوه اوږه څلور. مننه. او زړه کې مې سوري ستا انکار اشنا نور هم کړه سیوا، زړه کې مې سوري ستا انکار اشنا نور هم کړه سیوا، دوه خو پکې وو دوه شو پکې نور دوه اوږه څلور. مننه. مننه. زړه کې مې سوري ستا انکار اشنا نور هم کړه سیوا، دوه خو پکې وو دوه شو پکې نور دوه اوږه څلور. او مقطع ده چې اوس هم کړي رهبر درومي چې په لار ستا د وعدو شمار، اوس هم کړي رهبر درومي چې په لار ستا د وعدو شمار، دوه اوږه څلور دوه اوږه څلور دوه اوږه څلور. ډېره زیاته مننه. بسم الله الرحمن الرحیم. څو شعرونه به ووایم چې د ښکلو سترګو نه جنګونه لرکه، د ښکلو سترګو نه جنګونه لرکه، زما د زړه نه دا غمونه لرکه، نورې نشې د یار د غمه نه کوم، ساقي د خوا نه مې جامونه لرکه، نورې نشې د یار د غمه نه کوم، ساقي د خوا نه مې جامونه لرکه، دا چې قرآن بې حرمتي کوي څوک ربه د دغې نه سرونه لرکه، دا چې
قرآن به حرمتی کوي څوک ربه د دغې نه سرونه لرکا دا کم لاسونه چې عزت بدنامۍ دغې وجود نه اندامونه لرکا دا کم لاسونه چې عزت بدنامۍ دغې وجود نه اندامونه لرکا یو غزل بل دی چې سپینې خبرې مې عادت تی پیرا سالار صاحب سپینې خبرې مې عادت تی پیرا مینه زه کوم عبادت تی پیرا چې سوځولې قرآن دې هلکا زه پې ورځمه شهادت دې پیرا مننه چې سوځولې قرآن دې هلکا زه پې ورځمه شهادت دې پیرا چې ایمانونه په پیسو خرڅوي چې ایمانونه په پیسو خرڅوي ورک دي شي دغسه دولت دې پیرا خپله حیا د مور او پلار پې ګرانئ په دغې خویندو مې غیرت دې پیرا خپله حیا د مور او پلار پې ګرانې په دغې خویندو مې غیرت دې پیرا څنګه خالد به یې په مینه موړ شي د مور د خپو لاندې جنت دې پیرا یو غزل به بل ووایم ستاسو چې اعظم منیري صاحب ته یې ډالۍ وي چې ترنم کې به راته ووایم چې مین چې خپله شنه له پازغو باندې راځي د سترګو نه یې اوښکې په بڼو باندې راځي مین چې خپله شنه له پازغو باندې راځي د سترګو نه یې اوښکې په بڼو باندې راځي ابراهیم جلتا شهر ودا ډالۍ وي چې ما سره یاري کوي د مینې لیونې ده ما سره یاري کوي د مینې لیونې ده د مور نه پټه ماله په بانو باندې راځي مین چې خپله شنه له پازغو باندې راځي ټوکې نه دي یاره په کلاره چرته کېنا درمان صاحب ته ډالۍ وي ټوکې نه دي یاره په کلاره چرته کېنا د عشق چپې خو صرف لیونو باندې راځي مین چې خپله شنه له پازغو باندې راځي مننه الله په مونږ احسان دي احسانونه یې منم الله په مونږ احسان دي احسانونه یې منم دی بازو له خوبونه په ګولو باندې راځي مین چې خپله شنه له پازغو باندې راځي خالده مردانیه داسې نوې کیسه نه ده خالده مردانیه داسې نوې کیسه نه ده مین خو خپله شنه له په لمبو باندې راځي د سترګو نه یې اوښکې په بڼو باندې راځي ډېره ډېره مننه بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم دا یو څو شعرونه دي چې هغه ټول ورپدار شي چې خوار شي هغه ټول ورپدار شي چې خوار شي د هر چا په سترګو کې خار شي چې خوار شي او حیران یم د دنیا دستور ته حیران یم د دنیا دستور ته پل پردی ترېنه کنار شي چې خوار شي او څوک یې خواله بې مطلبه نه ځي څوک یې خواله بې مطلبه نه ځي سپک داسې لاچار شي چې خوار شي په دغه سترګو دغه حال نن وینم په دغه سترګو دغه حال نن وینم بې ګناه به ګناهګار شي چې خوار شي عاجزه که هوښیار د زمانې وي عاجزه که هوښیار د زمانې وي په کمکلو کې شمار شي چې خوار شي او دا یو څو شعرونه نور دي چې وقتش دردونه سه بلها
وخت تش دردونه سه بلها بلها را دې کړل غمونه سه بلها بلها وخت ستمګره داسې مه کوه وخت ستمګره داسې مه کوه اخلي ازارونه سه بلها بلها او زه لکه بلبل او تر په چغو یم زه لکه بلبل او تر په چغو یم سوځي چې ګلونه سه بلها بلها او سترګو ته حیران شم سترګو ته حیران شم چې داسې وینم وګورم مخونه سه بلها بلها او وخت یې بدبخته وخت یې بدبخته تا عجز باندې وخت یې بدبخته تا عجز باندې کړي دي ظلمونه سه بلها بلها. السلام بسم الله الرحمن الرحیم. د ثوابۍ د ټولو خلکو ته مننه کوم چې موږ له دعوت راکو د پېښور نه راوغوستو د سید سالار په خوله باندې د غزل نه مخکې یو شعر دی وایي کله لکه کشتۍ چې په طوفان د سمندر ماته شي زما د عمر تندستا په یو نظر ماته شي لکه کشتۍ چې په طوفان د سمندر ماته شي زما د عمر تندستا په یو نظر ماته شي کله ځان سره توبه کړم چې دې نه وینمه ته چې مې یاد کړې نو توبه زما اکثر ماته شي داسې نیمګړی ملاقات او په هېڅ پوه نه شوم لکه د چا نه چې روژه په مازدیګر ماته شي یو غزل دی وایي تا پسې مې یاره شوګیري وکړې خلکو مې د هجر نندارې وکړې تا پسې مې یاره شوګیري وکړې خلکو مې د هجر نندارې وکړې ځکه په جامو کې نه ځایږمه نن خبریار خوږې خوږې وکړې ستا د مینې تور چې په ما پورې شو ما پسې خبرې زمانې وکړې تا راته کتل زما خطا نه وه تا راته کتل زما خطا نه وه ولې دې په ما پسې خیرې وکړې هغه ستمګر مې لا په خوله نه کو ډېرې مې یارانو پې جرګې وکړې ته چې خپل ارمان ته په کتو شولې ته چې خپل ارمان ته په کتو شولې څه وشو که ستا یې نندارې وکړې یو بل غزل دی وی د اختر په خوشحالۍ کې خفګان راغی چې رقیب سره په مخه جانان راغی د اختر په خوشحالۍ کې خفګان راغی چې رقیب سره په مخه جانان راغی زه به ټوله ورځ جړېږم خپل درشل ته د اختر په دغه ورځ کې باران راغی زه طرف د خپل مانځه ته شوم روان خدای خبره د کم طرف نه شیطان راغی جنگ ته زه روان وم چا اجازت نه راکولو جنگ ته زه روان وم چا اجازت نه راکولو کله چې روان شوم پس د حق ارمان راغی ټول پښتانه په میدان کې یو دوه کې حیران شوم ټول پښتانه په میدان کې یو دوه کې حیران شوم ډېر افسوس مې وکړو چې پښتون په لړزان راغی یو بل غزل مې لیکلی د پېښور په دې جومات کې چې کومه حادثه شوې ده وی هر چا په اوږو یوړه خپله جنازه ژوندون د پښتنو د مکمله جنازه هر چا په اوږو یوړه خپله جنازه ژوندون د پښتنو د مکمله جنازه زړه زما سوری و خو ما هېڅ نشو کولی زړه زما سوری و خو ما هېڅ نشو کولی په لاره چې ما ولیده اوله جنازه د ماکې ځای ته چې ورغلمه ډېر مې زړه خفه شو د ماکې ځای ته چې ورغلمه ډېر مې زړه خفه شو هر چا یوړه په کټ کې بېله بېله جنازه د خپو نه مې دم لاړو چې د دې نه زه خبر شوم د خپو نه مې دم لاړو چې د دې نه زه خبر شوم د اوو خویندو ورورو چې ووتله جنازه مورې په پوټي پوټي وجود د زوی را پرېوته مورې په پوټي پوټي وجود د زوی را پرېوته او کله چې راورسېده بله جنازه جماعت ته چې زه ورغلم ډېر افسوس مې وکړو جماعت ته چې زه ورغلم ډېر افسوس مې وکړو هر خوږ روانه کړې وه په خپله جنازه
ډېره جړه وشوه خو بس صبر یې تمام شو ډېره جړه وشوه خو بس صبر یې تمام شو اخر ارمان اوچته که په خپله جنازه والسلام ډېره مهرباني یوه خبره کوم بخښنې سره یوه خبره کوم بخښنې سره او چې د لګان ځوڼ کودونې سره یوه خبره کوم بخښنې سره چې د لګان ځوڼ کودونې سره زه خو دا نه وایم چې خیرات ته مه ځئ خیرات ته ځئ خو د بللې سره پخوانی میندې به وختي پاڅېدي پخوانی میندې به وختي پاڅېدي ټپې به یې کولې د ویشلې سره او زوی یې ژوند کې هم اغوستی نه وي زوی یې خو ژوند کې هم اغوستی نه وي نو سی یې ژوند وي د لمنې سره تا خو خندا وکړه ولاړې په شا تا خو خندا وکړه ولاړې په شا زما د زړه راښکه د غنې سره چې پرتوغاښ به یې تړلی نه شو اوس تماچه ته وي د کونې سره والسلام السلام علیکم د درمان ورور طارق مشال ورور او د دوی ډیره مننه د دوی مینې ته ډیره سلامي او د کوم شاه زلمي چې واده دی ده ته هم ډیره مبارکي دو شعرونه وام بیا یو نظم وام د دې هلکانو د هغه مطابق چې څه ویلو غړه نوسم اور کیم څه ویلو غړه نوسم اور کیم څنګه د وصال دی ستا په کور کیم او ستا مست محبت خو زندگی وجني ستا مست محبت خو زندگی وجني شکر چې د خپلې ځوانۍ زور کیم او بیا کومه واده کړې د سالک سره زه خو لا د زوړ انتظار کور کیم او یو نظم دی د هلکان ناست دي دوی پرې ډېر خوشحالېږي ما نه مرور ولې ټاکنګ کوه ما نه مرور ولې ټاکنګ کوه کله ما طرف ته واکنګ کوه او ګونجې د تندي نه لرکوه درته مینت کوم ګونجې د تندي نه لرکوه درته مینت کوم خوند کوي مسکی شه راته لافنګ کوه او لوبله چې ځې نو هیر مې نه کړې در سره به ځم لوبله چې ځې نو هیر مې نه کړې در سره به ځم ډور زمونږ نږدې دی راته ناکینګ کوه او ته چې په بازار باندې راځې د ځان سره راوړه ته چې په بازار باندې راځې د ځان سره راوړه ډېر خواږه مې خوښ وي راته شاپینګ کوه او وایي مولایي صاحب حلوا مې ډېره خوښه وي کله چې پخه شي راته پاسینګ کوه ما نه مرور ولې ټاکنګ کوه کله ما طرف ته واکنګ کوه مننه زه نه پوهېدم یاره چې زه څه ته ودرېدمه قبله وه او که نه ول ورخاته ته ودرېدمه که تا راته اواز نه کړه چې پاسه دا ګناه ده بېخي ستا په لمن باندې مانځه ته ودرېدم بسم الله الرحمن الرحیم شکریه د صحابه د ملګرو چې ما اوري او د واده د زلمي ته مبارکباد پېښ کړو ډېره خبرې قرآن راځي شعر درته وایم یو خاوند د انسان راله پیدا کا خدای خاوند د انسان راله پیدا کا ټول کافر دي مسلمان راله پیدا کا چې دلته خلکو ستا ته صدا ورکړي د خالد غوندې ځوانان راله پیدا کا چې دلته خلکو ستا ته صدا ورکړي د خالد غوندې ځوانان راله پیدا کا بس دې نه وایم سندرې دا ګناه ده ملا جانه یو نعتخوان راله پیدا کا د پښتنو مټې مضبوطي کې خدایه بس دا باچا خان راله پیدا کړه د پښتنو مټې مضبوطي کې خدایه بس دا باچا خان راله پیدا کړه چې دا زړه مې پر هر راټول شي پاگل غوندې فرمان راله پیدا کړه ترنم وایم بیا بس کومه ذهن و ایمان کافر فکر د جانان کافر ذهن و ایمان کافر فکر د جانان کافر مکو پمایارا شکو دا گمان کافر مکو پمایارا شکو دا گمان کافر دے میں خوب تنو پریدی یارستا رمان کافر دے میں خوب تنو پریدی یارستا رمان کافر زان وجنی بچی وجنی شو مسلمان کافر مکو پمایارا شو مسلمان کافر شکل
مسکی کرد زیازان کافر سارسکی ماها مسکی کرد خانزان کافر مسکو روجی نیسم دیروی پرمان کافر مسکو روجی نیسم دیروی پرمان کافر مکو پمایا شکل مان کافر خواه پختانه را سرکینا خواه پختانه را سرکینا دیچی دا گرانه را سرکینا سامی دا ساڑوگی را تنگشوی ده دینا نکشان خرا سرکینا بنا می واده نشتا نوانی اما شیخ بی واده را سرکینا بنا می واده نشتا نوانی اما شیخ بی واده را سرکینا مانا چی نفرت کوي پرمانا نو خیر دلم خرا را سرکینا چگه می ده پیخور دماغی سرمیونی کرده چگه می او احل چان آوری دی چه می بچی پا وینو سرو لیدن سامی وطا بی سارا نوا چه بی گناه می دلتا مڑو لیدن چه پختانه را نوجلی ہوئے سو قاتلان بیون خبر